تا چې رقیب د زړه ټکور کو بل د زما په زړګي ور کو مال د زړه لجوند تور کو سر کو یو ما خام سر تور کو بیا به د مور په زیارتونو ګرځوي نه او یجنه روان دی ودان پور شه او بو د دزړه زور شه بل د پدړه دنه نور شه لا د پلندر مېره د مور شه چې د ظلمونو ورته پته ولګي او یو څو شعر دي چې ما وی زړه به قرار کم خو قرار چرته کیو جړل به مې پیار پس خو یار چرته کیو لوګي لوګي ماحول کې د وطن پسوي خورا لوګي لوګي ماحول کې د وطن پسوي خورا بهار ملټولو خو بهار چرته کیو دا یو غزل وی چې تربورا تر په تعویذونو خو د حد کړی دی په ما په هر رنګ ظلمونو خو د حد کړی دی د یو پولیس کې شان جیداد د پارسه نه کوي قسم په خدای چې په جنگونو خو د حد کړی دی او دا چې لګیاي په ما کوړې او منترې کوي دا چې لګیاي په ما کوړې او منترې کوي نو په دې پټو گزارونو خو د حد کړی دی او زه پوه نه یم چې پوهېږم نسکلې مې وي زه پوه نه یم چې پوهېږم نسکلې مې وي په دې بندونو او ساختونو خو د حد کړی دی او سپینه جامه کې د کارونه د شیطان کړی دی سپینه جامه کې د کارونه د شیطان کړی دی غني ظاهره په منځونو خو د حد کړی دی او دا شعر د پکې دی الکانو دړالې وی چې د ګولډن پر د کپنې مشره د کمال سړی د ګولډن پر د کپنې مشره د کمال سړی د الکانو په مخونو خو دی حد کړی دی منن او کامله بس نور واده اسه بس مکوا کامله بس نور وادي بس مکوا د دې دروغ په لودونو خو دې خط کړی دی او یو څو شعر نور مې چې نور د خالد او د عمر د تور شلنګ پکار دی جن الله نور د خالد او د عمر د تور شلنګ پکار دی راځي ملګرو چې میدان ته وځو جنگ پکار دی او خلک د ځمکې تر اسمانه پورې وختل خلق د ځمکې تر اسمانه پورې وختل خو پښتون لا هغه لګیا دی وای بنګ پکار دی او دا جدید خیل په آرام دغه سیمون چرته پریدي دا جدید خیل په آرام دغه سیمون چرته پریدي لکه حسین غونته وجود په وینو رنگ پکار دی او د باچاهان د سترګو تور د ابدالین وسیه د باچاهان د سترګو تور د ابدالین وسیه مړه را پاسه په دې پاکه خوره ننګ پکار دی